اقرا خان Yes, sir. مونږ به په انګلیسي کې داسې څنګه وایو چې کولی شم کولی شو یا کولی شي دې لپاره به مونږه د کین کلمه استعمالو. ها نو زه به څنګه وایم چې زه انګلیسي ویلی شم I can speak English. هغه کرکټ لوبه کولی شي He can play cricket. مونږه انګلش لیکلی شو We can write English. ښه او داسې به څنګه ویم چې کولی مې شو یا کولی شو دې لپاره به مونږه د could کلمه استعمالو. نو زه به څنګه وایم چې ما انګلیسي ویلی شوه I could speak English. هغه فوټبال لوبه کولی شوه He could play football. مونږه تیزه منډه وهلی شوه We could run fast.